نن ګوري تاسو پریویس کلاس کې موږ د کمانډز پاتې شو چې هغه کې یو کمانډ وو 3D ماډلز شو یو پدې کې پکې یو شیپس پکې پاتې شو چې کوم شیپ خو ساري موږ ویلو دلته موږ آیکنز پاتې شو سمپل چې تاسو کله آیکن انسرټ کوئ په ام اس افیس 2021 کې سیم طریقه کار د سلی چې تاسو دلته راشئ آیکنز راواخلئ لیټ سپوز ماته دا ساينسي آیکنز پکار دي یا دې دغه ماته برینز یا بل څه یو ابجیکټس پکار دي سمپل هغه تاسو څه وکړئ کلیک یې واخلئ دلته اوکې او تاسو مور دین ون ابجیکټس هم اغستې شي لکه لیټ سپوز ما سره دریم دا واغستو دریم سره ما دا واغستو برینز نو سره واغستل بر سره ما دا پلین واغستو او راشي سمپل تاسو وکړئ انسرټ یې واخلئ اتوماتیکلی بتاو سره څو شي نو د سیم آیکنز چې هغه به ډاونلوډ شي یاد شو درته اوس دا آیکنز چې کوم نه د دې تاسو به فوټو کاپی جوړوي او په کنټرول ډی باندې ډوپلیکیټ کریټ کولای شي په کوم شارټکټ باندې په کنټرول پلس ډی باندې نیکسٹ کمانډز پدې کې پکې دي نیکسټو هغه ته وایي مونږه 3D ماډل 3D ماډلز دې ته ویل کېږي لکه دلته نه یو 3D ماډل انسرټ کوم دلته راشي تاسو 3D ماډل تاسو را په دې ډیوایس کې پروت دی یا سٹاک 3D ماډل د په سٹاک تراشم که ما سره دلته 3D ماډلز نشته صحیح شو کنه دې نه موږ راوالو دا ما انیمیټډ انیملز ما راوالسته انیمیټډ انیملز ما راوالسته او په انیمیټډ انیملز کې لیټ سپوز دا بی ما راوالسته دا بی یا نو صدا پیش راوالستو یو نو صدا برډز راوالستو یو نو سره دې دغینا بل یو شیپس دا راوالستو تاسو یو نو دا راوالستو او راشي تاسو انسرټ کړئ ګوري دغه ټول ابجیکټس چې کوم دي دا تاسو انیمیټډ ابجیکټس چې کوم دي تاسو شي امپورټ بشي دلته کلیر شو انیمیټډ ابجیکټس دي سایز ویلک سیوا مې دغه د وجینا مالک سیوا واغسته 5 نو واغسته لوډینګ کيو تاسو بل ویټ وکيو دلته به موږ څه شي ابجیکټس چې به موږ لوډ شي اوکې تو تعالی اچھا اوس تاسو ګورئ کنه دلته کې زموږ سره هغه 3D ابجیکټس چې کوم دي هغه موږ سره انسرټ شي دا ابجیکټ تاسو دلته موو کولای هم شي سایز وته کچولې غټولې شي دی دی فارمټس دا او بل ان کیسو که تاسو غواړئ دا تاسو موو کوئ نو کوم سایډ دی غواړئ نو موو کولای هم شي سیده سي روټیټ کیږي هم زموږ سره یاد شو دا په دې طریقې سره دې ته ویل کېږي موږ سره 3D object وته ویل کېږي سره نیکسټ کمانډز پدې کې پکې دي نیکسټ موږ کوم کمانډ ویلو سټوډنټس سو سکرین شاٹ هم ویلو کنه ایډنس دی ایډنس مای ایډنس یا ویکیپیډیا دې مطلب څه دی کله ځن نور څه فیچر چې کوم دي هغه ډاونلوډ کوم شو کنه نور څه فیچرز ماته پکار دي هغه ډاونلوډ کوم تاسو ګیټ ایډنس تراشي او په ګیټ ایډنس کې تاسو دلته راشي مای ایډنس دی او بل زموږ سره دی سٹور بیا به زموږ سره دا ټایم اخلي ټیک شو کنه خو زه په کې دلته یو څه ډاونلوډ کوم لکه تاسو بخیر مخکې کلاس کې ما ریکارډ کړو زه هم یار ماته دی کې پکار دی ویکیپیډیا راته پکار ده ویکیپیډیا په کې شته سکرپټ لیب راته پکار دی لکه مور فیچرز ډاونلوډ کوم موبایل ډیټا کلیکشنز چې کوم دی هغه زه پر ام اس ورډ کې راوسته غواړم یا چې کوم دی دلته راشي تاسو په شي کې پکار دی په کمیونټي کې په ایډیټر کې راته پکار دی په ایجوکیشن کې راته پکار دی ګورئ دلته کیټګریز پکې دي په ایجوکیشن کې ماته ویکیپیډیا پکار ده میث ټایپ راته پکې پکار دی زه سمپل ایډ کما چې ایډ کما دا به اګری کما او چې نه اګری کو دا به کنټینیو کم هم اق فیچر چې کوم دی میث بسو شي هغه د ماته اتوماتیکلی دلته نه ایډ شي صحیح شو کنه دلته براشي فیچرز کوم دی کې ما سره ایډ شو زه چې کوم چې دی بار د مو سره راځي کوم دیتا لوډ شو ډرا ترانه انسرټ تا دی انس ترازی دلته لوډ کیږي زه بل واخلم خیر دی مای ایډنس د به واخلم دا د الریډي راغله دی که ایډ کما دا د ایډ شو انسان کوی شوي به دی باندې اګیټ مین چې تاسو مور فیچر غواړئ په ام اس ورډ کې راځي به شي تا
insert تا add in یا my add-ins باخلی بل پدې کې پکې دی next commands wikipedia mostly زموږ سره استعماليږي د word meaning د لپاره like let's suppose یا یو څه د explanation د لپاره دلته لیکم virus دلته ما وایو virus اوکې wikipedia ترالم تاسو په alt او click باندې ما تاسو په زړو اپیسونو کې تاسو په alt click باندې مانسته شي په کومه بلاک واغستو زه wikipedia ترالم نو دلته کې د سیم الفاظو معنی زدل سرچ کولای شم wikipedia چې کې تاسو وایرس ما ته ډیفاین کو ډیفاین نه بول دا تاسو دا پورا ډیفینیشن راشي د ګرامر په لحاظ سره د هغې د مینینګ په لحاظ سره ٹھیک شو کنه کمپلیټ انفارمیشن بتاوس تا ویکیپیډیا پرووایډ کی انټرنیټ حالات خاصه حال دي هغه د وجه نه هر کمانډز چې کوم دی هغه کافي ټایم اخلي نه دا د خاطر په ویډیو لګا سټاپ کوم اچھا نیکسٹ کمانډز پدې کې پکې دي آنلاین ویډیوز ان کیس کدا تاسو آنلاین ویډیو په مایکروسافټ ورډ کې پلی کول غواړئ دلته راشي سمپل تاسو واخلئ آنلاین ویډیوز خدای نه مخکې په دلته کې تاسو یو آر ایل ټایپ کوئ لکه یو آر ایل مطلب څه دی ما سره ټایپ کو www. شو کنه youtube.com دا سینما واغستی او دا ته انسرټ کوم وګوره ماته انکریکټ یو آر ایل خیو زه ان کیس کلاس شم رن تا او پرن کې ټایپ کوم کروم اوکې او دلته نه واخلم یوټیوب ما یو یوټیوب کولاو کوی دی نه یو ویډیو ما پلی کړه صحیح شو وسو دې کې مونږه لیټ سپوز دا هایلایټس واغستا شو کنه دا هایلایټس په واغستا یا دا James Good grammar and spelling are important, but if you want to write essays that inspire, Control C, close videos Control V or insert was pata to whom up videos chicken the MS Word the import sheet. دې نه تاسو هغه ویډیوز چې کوم ډایرکټ ځان ته بیا پلی کولای شي اوکې نیکسٹ کمانډز پدې کې پکې دي مای سټوډنټسو لینک د لینک مطلب دی هایپر لینک لیټ سپوز دلته راځم د لینک مطلب څه شی دی هایپر لینک او د هایپر لینک شارټ کټ چې کوم دی هغه دی کنټرول پلس کې ما کنټرول پلس کې واغستو زوی ما په ډیسکټاپ باندې زما سره یو ډیټا چې کوم دا ماته څه لینک لکه څنګه زه وایم ماته اډوب السټریټر لینک یا ماته کورډرا لینک یا دې دغه ماته بل یو فارمیټ فکر دی هغه لینک ورغواړم ټایپینګ ماستر ز لینک ورغواړم سم تاسو لینک وي دا وخت ما سپیکر یا ټایپینګ ماستر والی اوکې کی تاسو دلته کیو کوي هم هغه لینک دلته راغی کلیک کی تاسو او یس کی هم سیم زمو سره ټایپینګ ماستر چې هغه راځه کولاو شو زمیشنز نو شي برداشت کولای التنا ما کړه دي دا بالکل او دا کلوز کم شو کنه دا انیمیشن دې لري کومه چې او زیات نه څنګه دی دا شو کنه نیکسٹ پکې دی لکه زه هایپر لینک د سیما کاسټیشن سټوډنټسو دلته راشي تاسو شیپس تا او شیپس کې موږ دلته یو ابجیکټ واغسو دا بټن مې واغستلې او ما لیکي ولیکل چې کلیک می دا سری کلیک می دلته راشي تاسو زه کنټرول پلس کې اخلم کنټرول پلس کې نه بعد دلته رالم زم یار په ډیسکټاپ یا د ورډ ماته فایل یا په ډیسکټاپ باندې په پکچر کې په سکرین شاټ کې ماته دا سکرین شاټ بایر کا چې کله زه دغه سکرین شاټ کلیک واخلم او یې کوم د اخی بټن نه ډایرکټ ماته هغه سکرین شاټ اوپن شو کو اوپن نشوي هغه سکرین شاټ د سره لاړو بلینک پیج دی اوکې بیا ورته ګوري ونس اگین زه دلته راغلم دا ما واغستو کنټرول پلس ای دا ما ډیلیټ کو انسرټ ته راشي تاسو انسرټ کې دې دغه موږ یو شیپ راوغستو لکه لیټس سپوز دا کلاودز دی په دې کلاودز کې زه لینک جوړوم دلته لینک ورکوم لکه څنګه چې this is a simple link دلته راشي تاسو والی کنټرول پلس کې هایپر لینک میکو دلته رااله ما په ډیسکټاپ باندې
ځان سره څه راوغستو یو سافټویر د وی ال سی لینک کوم اوکې کوي اوس چې زه کله دا لینک کلیک واخلم او یس کما د دې ابجیکټ نه به ډایرکټ ماته څه شي کولاو شي وی ال سی پلیئر به راته کولاو شي کولاو شو که کولاو نه شو دې ځای نه بل په دې کې زموږ سره کمانډس پکې دی نیکسټ هغې ته ویلی کېږي بک مارک او کراس ریفرنس بک مارک او کراس ریفرنس دې ته ویلی کېږي لکه دلته ما ولیکلو RAND داسې کنټرول A ما واخیستو کنټرول C کاپي مې کو او په کنټرول V باندې ما پیسټ واخیستله اوس چې زه 1 نمبر پیج ته ډایرکټ ځم نو په کنټرول پلس هوم باندې تللی شم په کوم شارټکټ باندې په کنټرول پلس هوم ګورئ زه په سکرین باندې کیبورډ راولم دا د کنټرول او دا د هوم کلیر شو اوس زه په کنټرول هوم 1 نمبر پیج ته رالم او په دې ځای کې ما سټډي وکړه د بیفوره پورې زه انسرټ ته راځم انسرټ کې بک مارک ته راځم بک مارک کې دې له نمبر کوم سټاپ او دا زه ایډ کوم اوس ګورئ زما پوینټر په بل پوزیشن باندې پروت دی یا په اینډ کې پروت دی او زه بک مارک ته تللو غواړم نو دلته راشئ تاسو سمپل ګو ټو کلیک واخلئ اټومیټیکلی به بک مارک ته لاړ شي هغه ځای ته لاړو که لا نه لاړو بیفور ته خو د بک مارک زموږ سره یو ډیس اډوانټیج دا دی که نه چې کله تاسو دې ته نیم اساین کوئ نو تاسو په منځ کې سپیس نه ورکوئ لکه داسې به نه کوئ چې علي او خان ځکه بیا به ستاسو سره داسې کېږي دا به نه ایډ کېږي یاد شو دا بل په دې کې پکې دی کراس ریفرنس کراس ریفرنس موږ ته شو کوي د ټوټل نمبر اف کمانډ لکه زه ته ما ته وښایم ما څو بک مارک اخیستلي دي نو ما ته سمپل شو کوي چې ستا سره څو بک مارک دي یو بک مارک دی سره اوکې بل لیک کمنټس کمنټس دې لپاره استعمالي کې لکه دې کې ما یو لفظ ولیکلو سی پی یو دلته ما ولیکلو یو اس بي دلته ما ولیکلو فار ایگزامپل ماوس زه سی پی یو ته رالم په سی پی یو کې موږ واخیستو انسرټ په انسرټ کې ما واخیستو کمنټس او ما ولیکلو چې د سی پی یو فل فارم دی څه شی سنټرل پروسیسینګ یونټ اوکې دلته رالم یو اس بي چې کوم د دې هم ما واخیستو کمنټس او ما ولیکلو یونیورسل سپیل غلط دی نو رائټ کلیک اخلئ او ټیک کوئ یونیورسل سیریل بس یونیورسل سیریل بس داسې او ما ماوس متعلق ولیکله چې دا یو انپوټ ډیوایس دی ماوس چې کوم دی ماوس از ان انپوټ ډیوایس یا سمپل ما ولیکلو انپوټ ډیوایس انپوټ ډیوایس اوس راشئ تاسو دې ته پوینټر تاسو کله سټے کوئ که نه سی پی یو به تاسو شو کوي سنټرل پروسیسینګ یونټ یو اس بي به تاسو شو کوي یونیورسل سیریل بس او ماوس چې کوم دی دا به تاسو شو کوي انپوټ ډیوایس بس دا سره مطلب اے ایم کمنټډ هم درښیو او په دې کې ورسره شاید نیم هم راځي نو ان کیس که تاسو دا نیم چینج کوئ نو دې چینجینګ دپاره به تاسو فایل کې آپشن ته راځئ او دې کې به تاسو خپل یوزر نیم چینج کړئ نو په نیکسټ کمنټ کې به ستاسو سره دا نیم چې کوم دی دا به چینج راځي